والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. دیجه پر خبر رسیدلې و چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام په مدینه منوره کې کله دار الخلافه جوړ کړه د اسلامي حکومت او امیر وټاکل شو محمد صلی الله علیه وسلم. رسول الله خطونه شروع کړل. اولنې خط د حبش بادشاہ د نوري سبه دیم خطا جوریج ابن متا چې مقوقس نومېدو. دریم خط به ولې کسرا بادشاہ سلورم قیصر هرقل او پنځم منذر ابن ساوا. شپږم خط چې به ولې ګلو حوزه ابن علی له او هم خط ولېګو رسول الله صلی الله علیه وسلم غسانی بادشاہ او اتم خط ولېګو د عمان بادشاہانو له چې دورونه جعفر او عبدی. په دې کې بعض خلکو خبره اومنه له چې انکار وکي چې اسه چل ور وکي. د دین ورسره د هجرت هم کال د خیبر غزا پر منځ کې رااله. خیبر د مدینه منورې نه شمال طرف له تقریبا یوصل 4 کیلومتر کې واقع دی. د غرب د خوا کې کورونه دي، باغونه دي، ویلان به کورونه چې اوس په ماغه ځړ کیفیت باندې عربو پر خودلی چې خلک عبرت والی او تاریخ وګوري. ډېر خطرناک خلک دلته وشدل يهود چې د مخکې د رسول الله په خلاف باندې کاروي کول او د خشند صحابه په خلاف باندې ځې بځې دشمنۍ نه جوړولې. دا غزم شو واقع شو د محرم په د میاشت قانون درجه بر سلور میاشتو کې دین د اسلام موږ تاسو سره جګړه نه منع کړی چې هغه ذل قعده ده، ذل حجه ده، محرم ده او رجب چې د بزرګي میاشت ورته ویلې شي. نو رسول الله څنګه په دې کې عملیات او اراده د جګړې شروع کړه. دینه کومه الله منع کړیو او روسه قران کې به دا خبر راشي چې وسمه دې میاشت عزت باقی دی او کنه. ظاهر دا معنی چې دا باقی دی. رسول الله په حجۃ الوداع کې د خلکو له ویلې د ورځې د میاشتې د کالا او د دې احترام وکړو چې دا به تاسو باندې لازم دی د عزت. خو چې کله د اسلام دشمنان په اسلام باندې برید کوي نو به اسلام د اجازه ورکړي دا کړه محرم میش ولې نه کړه رجب میش ولې نه ذل قعده او ذل حجه ولې نه تاسو به خپل دفاع کول شي کې په داخله بیت الله کې ولې نه. يهود دا کارونه کول زه به باندې اراده لري جګړه لري. رسول الله دا غوي د شور شغب د ماتواري د لپاره مجاهدین تیار کړه. ذکر قریش سره د شو مثال د شو لکه سره او دی خو د بنی قریظه او بنی نذیر د دې مثال د شو لکه وزري بنو غطفان الاحمق المطاع دا غوي د شي امیر او قمقل شمدا څنګه به تقریر وکړي نو لزر کسان به دغه جګړه ته تیار و. د بل وزرو د عام کافرانو د بشان د کو نبی کریم علیه الصلاه والسلام درجه بندي کوله چې کم راس الكفر اول غل گزار ورکول به ایسه د وزر مزر ته کټ کولی. لکه عمر شبيري و وېداونه د بیخنه اشتر بکار دی دا څنګه منځه کټ کول بکار نه نو د چې له گزار بکار دی چې پاغه مې د ټولو کافرانو د املا ماتيږي جرړه. وېدا مسره چې کړه وشو د رسول الله عادت داو چې هغه کله د شمال په طرف باندې تلو جنوب بیات کی او کله به جنوب په طرف باندې تلو به شمال یاد کی. دیګه تشریح ملګرو راوګه چې خبر په طرف باندې ورزو دغه وجه داوا. نبی کریم علیه الصلاه والسلام مخکې دا توریه کوله چې د څو پورې استخبارات دشمن له معلومات ورنګي چې په دې طرف باندې قواوی را روانې دي. تکتیک به کله په یو طرف باندې بدلیدل او کله په بل. لیکن د خیبر په غزا کې دا مسله رسول الله ونکړه دغه وجه داوا. الله رب العزت نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویلو چې زبر تعالی د خیبر در کومه بغیر د څه جګړې نه جنگ بګینې شي کېږي. نو کو دشمن شر د امکانات او کته لري ونی شي کمین ونی شي ام ان شاء الله مجاهدین بل روغ باسي ځکه اطلاع امر د شویو
نو په دې کې رب العالمین یو شرط ولګاو چې هغه انسانان به د خیبر په غزا کې برخه اخلي چې چا په صلح د حدیبیه کې برخه اخیسته تکلیف حالات کې منافقانو د اعتراضونو وکړل چې سو وجرانن چې د امن زیاده او باقي کې ډېر غنیمتونه دي او تاسو موږ منع کوي دینه معلومه شو چې د اسلام کې قومیت دي رسول الله ورته ویل سیدا کته سو موږ سره د خیبر په غزا کې برخه اخلي خو چې غنیمتونه هغه بس تاسو نه د اقا مجاهدونه چې کوم د حدیبیه په غزا کې برخه اخیستي نو دی ویل ودا خو نشي کېږي جګړه دې منګو کو غنیمت دی بل اخلي ځکه منافق انسان همیشه ټول نظر به غنیمت او مادیات باندې څنګه پیسې پیدا کو څنګه خرچه پیدا کو څنګه دا او څنګه دا تقریبا 1400 مجاهدین تیار شو او اته کسان بر قوم کې تیار شو نو ټول منافقان ځبه کېنس رسول الله صلی الله علیه وسلم روان شو ډیر بهترین مجلس بهترین جماعت ځکه ټول جنتین صحابه کرام دي او د دې په قیادت کې زموږ استاد محمد رسول الله دی عليه الصلاه والسلام منافقانو چې دغه باندې خبر ولا اطلاع ورکړه ویل کړه رسول الله در روان دي سره د فوج دومره امکانات سره نشته مخې لروزي ایسه ورته کمینونه شي قتل کوي وړي راکړه منافق يهود لاړل د غطفان د قبيله سره رابطه وکړه چې رسول الله سره د فوج نه روان دي مجاهدینو په موږ باندې اراده عملیات لري څه کول پکار دي وې زه تیار یم د قمقل امیرو رسول الله ویل دي دا خبره کې الامر المطاع والاحمق المطاع هغه قمقل چې دغه تابعداري کې دي شو چې کله به دا قوم د چا په خلاف باندې استعمالو تقریبا د یو امر سره به لزر کسان تیار شو موږ تیاری وې ضرور سره فوجان به زدر کم د زر خوښ نه غوډه کې ځان سره والي دی ورکړه قواوی دغه ځن روانه کړي او کمینونه وغیرہ د ارث برابر کړه او په دې طرف باندې رسول الله مجاهدین روان دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو کسان هغه څخه خلک راولېګل حوزه دي او کنانه دي چې حالات معلوم کی چې جنگ په کوم طرف باندې جوړیږي او قواوی کوم خور روان دي او کوم طرف باندې د جګړې دا کمین شونی ولې چې دا په خیر تمام شي په ګټه ځکه ارزه خو جګړم نشي کېدی بلکې دشمن تر څو برده شي چې نقطه ونی شي چې ام دا خلک بچي او دشمن له طرف ورواړي لیکن کیږي به هغه شي چې هغه څنګه الله غواړي څنګه الله د مجاهدینو کومک کوي ما غوش نصرت ورسره وکي د الله کومک او د الله نصرت په صبر باندې راځي او په تقوا باندې راځي په تشکیه باندې د قشنه په توبه باندې قرض حسن باندې د رسول الله په تابعداري باندې او شکل انسان په عمل کې اخلاص پیدا کړي جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام سباق په نامه باندې صحابي او د پر خپل ځمانه امیر مقرر کړي په مدینه منوره کې چې ته بس ما په ځمانه امیر مقرر کړي څه حالات راتلنو د خلکو د حالات د جنجال ته ختموا څه پښتني کېږي وغیرہ او د جنگ بیرغ د ورکه سیدنا و امامنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ویزا مدینه منوره کې سبا پاتې شو ابو بکر جنډا واخسته رسول الله د ملګرو سره روان شو پیغه به دا وشو چې بده کې څو واقعات رااله د ټول مخ کې د ابو هريره رضی الله عنه ایمان ابو هريره څخه رسول الله ډېر اوچته ملګری لري صحابي دي او طالب العلم تقریبا د نوم مبارکي درش اقوال محدثینو ذکر کړی دي چې څونه میږي صحیح قول دا چې عبدالرحمن ابن صخر یا عبد الله ابن صخر ابو هريره ورته ولي ویلي یا خدای په شو ساتره ود دی وجه رسول الله ورته دا اسمه کو نه استعمال کړه یا پیغمبر علی السلام په یو باغ کې د عبادت په نیت باندې لاړو د دې باغ د شوړي کې غونې شوري او د ځان راغونج کې بری باندې ځان وردن نه کې ورته ویل شي یا ابو هريره په کومه باندې رااله دي جره خو انسان نشي راتلی به په دغه لختي باندې حدیث مشکات کې راځي په غیر عالم ابو هريره څخه د دوسه قبیلینو راغی مدینه منوره له او دا رسول الله هغه ملګری دی چې پیغمبر علی السلام دره دعاګانې کړې دی ربا ابو هريره او داغه مور د خلکو په ژوندونو کې محترم کا محبوب کا مؤمن انسان به د ابو هريره سره به د قشان دغه والدي سلامینه ساتي ځکه لازم مشتران دي صحابه دي شابه رسولم کړو چې دا دومره ډیره حدیث سره ولې دي ابو بکر صاحب دومره روایت نه دي نقل شوی د عمر نه دي نقل شوی واستانه نقل کیږي دوی څو خبره وکړي یوه دا ویل چې تاسو په دې وخت کې
زمینداری وي دکانداري نه وي یو شی او بل او زما بل هیڅ نو سیوال دین چې په مسجد نبوي کې د رسول الله سره ناستم او قانون داري چې طالب العلم په هغه وخت ډېر احادیث دي چې هغه خلکو سره تعلق ختم کی دا چې جرګیم کوي او دنیا کتابم ګوري دا کار وینش کیدی هرکه شرط لاړوي پلانې سره راغلو د پیښور نه هغه سره من شکر والو هغه ځکه مشپوا او دې ځکه مشپوا او زکای د قران درس ده باندې ډیره ګرانه تمام شي ار څه به پریدي او د قران له بوګه ورکای سینه بدل ورکای بعد دغه نه به د خپلېږي دیمه وجه ده وی اورس رسول الله ویل چې تاسو کوم ملګری سره صادر شته اتفاقی په دې ورځ باندې وسما سره نبی کریم علیه السلام خبر وکړه دا صادر مې راوښ شنی پورې مې یو ځکه د دې ورځ زما حافظه وې د شوی د لکټیر چې دا اره خبر ورواچو غلطه خطا کیدا او دا زموږ د الله احسان دی چې انسان سره وکی بل ورځ عمر پیغمبر علیه السلام نه پوښتنه وکړه داغه د احادیث په اړه کې او دا سوال په اعتراض کولو د خلکو باندې اعتراضونه کول دي دشمنانو چې دا اره خبره ته ولې بیانې وجه سره وی قران کې رب العالمین فرمایي چې کله د وسړي سره علمي او هغه به د خلکو له بیان نه کوي په د باندې اسمام لعنت ته د ملائکوم لعنت ته د ټول انسانانو لعنت ته د دین او مال یې راځي عثمان ابن عفان یو حدیث بیان کې د خلکو له ویلې قسم په الله کدا آیات نه ما چرتم دا حدیث تاسو نه بیانو دا ګران آیات دی امام قاسمی به خپل تفسیر د دې آیت په تشریح کې دا خبره ذکر کړې ده چې کفار باندې لعنت سره ویلې شي دغه په صفت باندې لعن الله اليهود الله د لعنت وکي په يهود نصاراو لعن الله الكفار لعن الله الكافرين الله په کافر باندې وکي او په اقصری باندې لعنت ول جایز دي چې دغه کفر یقیني معلومي لکه ابو جهل عتبه شیبه او ابلیس کله چې یو چا کفر یقیني معلوم نه نو په هغه باندې لعنت ول به مناسب نه دي خاص کر چې جنجال او لنجت جوړیږي ایمان راوړو نو وی د سبا په امر باندې او دغه پلاس باندې ورته رسول الله چرته ویغلار د خیبر را سړی په سره روان شو تقریبا د نبی کریم علیه السلام خلافت شي وخت کې راورسېدو چې غزا ختم شوی و او غنیمتونه مجاهدینو تقسیمول ذکر رسول الله د محرم او د سفر د دوه میاشتې تقریبا 2 میاشتې سره په سات 2 میاشتې په دې ځای کې تیری کړې دي ورسره ان شاء الله چې بری غړي نشه واقعات او جګړې وشوي کله چرال رسول الله ملګرو د غنیمت کې برخه ورکو کني ورکو بعض ملګرو ویل نه در ورکول په کار نه دي نه ابو هرره شبي شي اعتراض باغه وکي هاذا قاتل ابن قوقل ودا خو ابن قوقل قاتل له څه خبره دي خلکو له ذهن ورکو هغه پر باندې اعتراض وکړو چې ته خو بلانې کما دا قتل کړي په دې وخت کې چې ما ایمان راوړې نه وې نه خو هاته فیصله په دې باندې وشوه رسول الله ملګرو ویل چې د غنیمت کې برخه ورکول په کار دي ابو هرره شبي برخه ورکړه بل پیغمبر کې دا وشوه جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام نه د الله معلومه نو دوه کسان ځان له انتخاب کړه به ضبط څنګه معلومه نو سید دومره معلومه چې خیبر علاقه یو دوه کسان لوي ویلي چې تاسو موږ له راهنمایي کوي راځي چې لاړ شو ویلاړ اول جبل عشیر علاقه رااله دغه نور سره صحابه علاقه رااله دغه نور سره رجع علاقه رااله به ایسه به خیبر خو یو ځل چې کله ورسېد وېد شي او چرایي وا چې څلور طرفونه لارې لاړې رسول الله دې ملګری ویلي وی رسول الله خو خاصه کبدل رجعهم خبر راتلی شو کبدل رجعهم خبر راتلی شو کبدل رجعهم تلی شو کبدل رجعهم تلی شو چې کوم څه کوي نبی کریم علیه السلام ملګری ویلي وی دلارو نمونه مالایات کوي دا لاره وسنه میږي ودا حزن یره ودا خو سخت او د غمونو لار د په رواني ګنا رسول الله نیک پال نیو او نیک پال جهیز دي کلمه صالحه يسمعها الرجل یو نیک کلمه دا چې یو سړی واوري او سړی پاګه باندې نیک پالونی شي بدپالی په اسلام کې نشو نیک شتا ودا بل سنه میږي ودا چې شاش نه میږي شاش رسول الله ویلي په دې باندې منځ وجداله چې دې کې معنا د تشويش ته اصل چې موږ بری ملګرو باندې ګډوډواله او خبرت رانیش ودا لاره سنه میږي ودا حاتب دا معنا د شپې لرګي راټولون کې چې پاغي کې مار لړم سره در ارسره ټولي ګیره بده کې خیر او شر معلومیږي په دې نزو ودا لرسنه میږي و مرحب دې کې معنا د وسط او د پر اخیره رسول الله ملګری لوی علیه الصلاه والسلام و مون شروانی ګو په دې لار رواني ګو امید دار چې الله موږ باندې پر اخیره وایي نیک پالي ونیو بل مسله کې دا وشو چې د ملګری په دې لار باندې روان و او قانون دار شیخ الاسلام ابن تیمیه لیکي
مجموع الفتاوا کتاب الجهاد کې چې د خوشحالي لاره د راحت لاره د غمونو د ختمېدو لاره هغه مجاهدینو ده او دا تجربه را تاسو وګورئ د پاسه په بمبار کې لاندې د بمان لاندې خان مصیبتونه پر روانه ډوډۍ بنئ مشکلات وي یره وي خو هغه بهترین د خوشحالي جماعت چې هغه اندقه جماعت د کوم د مجاهدینو دي ملګرو ویل چې شیرونه بچو نه وي په دې وخت کې پیدا شیرونه ویل جایز دي چې کله مجاهدین غلبه کې جذبه کې راولي او په اسلام باندې ورځي لکه باج ملګرو ویلې نو عامر ابن عقوا ویلې یا ملګرو لې ویلې زبد وایم هغه دې نشه شیرونه ویلې اللهم لولا انت محدثینا ما تصدقنا ولا صلينا الله کته شرط نه موږ له هدایت نه وشوي نه به شرط منځونه کړي نه به مروجینی ولې وي نه به خیراتونه ور کړي وي او داخل کو موږ باندې تجاوز کړي دي افراط کړي تیزه کړي کمه زیته کړي دوز موږ د کو پرته ملړي موږ شرط هم دیلا تیار نه یو دا شیرونه شو ویلي نبی کریم علیه السلام الګورنه پښتنو کړو دا شیرونه شو ویلي وی عامر ابن الاقوع وی الله دې ور باندې رحم وکي دا دعا چې وکړنه یو سړی راغی یو صحابي راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله دا دعا دې ولې کوله ځکه نبی کریم علیه السلام چې چاله دعا وکړه چې الله دې په رحم وکي هغه به شهید کېدو هغه به پاتې کېدو نه دا غوړي قیمتي سړی دی موشت ملګری دی پرې چې داس موږ په منځ کې ډیر وخت اوسېدلې وي چې موږ ډېری پیدا خسته وي اما کو چې به دایسه په خیبر کې شهید مشو عامر ابن الاقوى الشهید رضی الله تعالی عنه به یو بل صحابي شیرونه ویلي انجشا اغم دا شیرونه ویلي رسول الله ورته ویلي یا انجشا روایت کله چپ شو درېګا اسینه دا شیشې را ماته نه کی اې دې څه مقصد شیشې دا معنا چې د زنانو تشبیه رسول الله د شیشو سره ورکړه چې کله د شیرونه ویلې نو په دې باندې دا وکانم تیسل دا زنانه په دې بره اسونه باندې ناشري وکانو باندې ناشري ټینګ باندې شلاندې بره پروژه لاسونه به ماچ له گزاره وکا او دویم مقصد دا چې کله ته شیرونه وې تبان د زنانو مینه محبت تاسو سره پیدا نشي دی ورته ویلې په دې منځ کې بل په خدا او رسول الله ملګرو ویلې ذکر به تاسو رب العالمین کوي دای باید اوچت ذاکری عابد باید اوچت ذاکری او مجاهد دا خو به د ټول نه ذکر رب العالمین کوي زه تر به تاسو سره سات صحابه دا ذکرونه شروع کړ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر په بزور باندې आवाज له اوچتواله ورکی رسول الله ملګرو چې اربا ولا انفسکم اسما ملګرو په خپل ځانونو باندې لږ شفقت وکړي فانکم یقینا تاسو आवाज هغه ذات نه ورکوي چې هغه تاسو نه لري دی یا کون دی الله خو تاسو نشته لري په اعتبار د علم معنا پټی کوي ورو اې دې دا خبره معلومه شو چې ذکر په ټوله عبادتونو کې بهترین ذکر عبادت دویم چې دا معلومه شو چې اصل په اسکارو کې اخبار پټواله مگر کوم ځای کې چې الله او رسول د جهر مسلې کړی وي البته به جهر ویل شي لکه تلبیه اذان یا باز نور اسکار دریم ته دا خبره معلومه شو چې رب العالمین ګوره کون نری هغه د ارچه خبره اوري وی ویل په خپل ځانونو باندې رحم پکار دی نه چې په میدان د جنگ کې ذکر په زور باندې پکار نه دی نو په دې ځای کې چې هغه د امن ځای د راحت ځای ازه په طریقه ولا سره پکار نه دی علت مرتذکر کې تاسو کو غیب لا आवाज کوي نه شرط په ذکر کې ابن قیم رحمه الله فرمای دا څلور خبرې دي یو دا درې خبرې چې عقیده بر توحیدی دویم د محمد رسول الله تابعداري او دریم اخلاص سوره احزاب کې ان شاء الله راشه ال تبر ذکر تقریبا څه کم سل پیدي هغه ذکر کړی دي به او باغ باندې خبره کو پکم کې په ذکر وشو کومه پیدا ده بل په کدا او شو جناب نبی کریم علیه السلام مجاهدون لویلی سب بندي سره بځای نیغ سپونه بده کې به کمې زیاته کوي نه یو خو په دشمن باندې روب راځي او بل تنظیم نظم مناسب دا برابرېږي یو ملګری او چې هغه دې سب بندینه مخ کې لاړ رسول الله ملګری ویلي ودا صاحب څوک چې تلاړو پلانې ویره والے قیدی کې الته سزا دا و چې وې تاړو بس دا به سزا ونه چې تعالی پیغمبر علیه الصلاه والسلام ویلي ته پرې سب بندې باندې شنو څه وجه چې تا په دې سب کې ماتواله را وسوړاندې والے سوال دی وکی هغه قید لواچ بل په کې دا وشو چې کله د مازیګر منځو کې صحابه علی اخر نبی کریم علیه السلام نږدې شو ملګرو له ویلي وې دا خپل توکي راوړي چې خوراک دلته وک تو شدم نه راوړي او مجاهد انسان باید وختي خپل ځان برابر کړي ملګرو سره څو په دې وخت کې ستوان و
هغه کې وبو غیره دا واچره بعد هغه به هو خړ په دې باندې اکتفا کوله تر دې پورې چې د مقام وخت راغی جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د مقام وخت منځو کې ستوان خړل خدای خپل کنګالم نکړاو د شوم نه کې اې دینه دا خبر معلومه شو چې کم شي په اور باندې پوخړې شي مخکې د حکم هو چې ورسره انسان ته او داس کوي خو ست دا خبر معلومه شو چې دا حکم منسوخ دی او داس لازم دی بلکې واقع په مرتبه استحباب کې شغل کې ابواج دغه وجه دا یو خو چې انسان په خپل کې وکا ستوان و غیرن ختی هغه الفاظ ماده کېږي نه د سمت پکې وړواله د دې وجنه شریعت مطهره موږ له امر کړی دی چې کړه تاسو منځله ودرېږئ نو کم از کم مسواک په وخت کې استعمال کړئ تر څو پر رب العالمین سره موږ ملاقات وشو دا صفای د خپل ډیره خارش د ماخصه موږ مسلمان کې جمع بین صلاتین دا جایز ده سنت طریقه ده د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام په سفر کې خو بالکل سمانات نشه لیکن په حاضر کې کله کله جایز ہے مشه عادت جوړول نه کله کله دا پکاره وې دې شکل وکړه ما خصن مجرا مخله کې احناف علماء قائل دي په دې طریقه چې تاسو به د مقام د منځ روسته کوي او د ما خصن بر مخله کوي د مقام په ورسه وخت کې او د ما خصن د مخ کې وخت کې دی وشي جمع سوري رسول الله وی تر مونږ کړه د دین دا خبره معلومه شو چې کله د مقام او ما خصن جمع بین صلاتین یو شړې کې وی تر لبایت کې ونیش وجه سره یو خو د رسول الله طریقه دا نه و دغه ډیره وجه دا چې وی تر د شپې په اخر سکه کې دی دا په سورلې باندې کې دی شي نو صرف دا فرض وکا وی تر به ته کینا دغه سنت طریقه دا چې د شپې په اخر سکه هغه انسان وکی اې دې را په دې خبره په خدا وشوا نبی کریم علیه السلام ملګرو له ویلې وې د شمال په علاقه باندې حرکت پکار دی چې بنی غطفان هغه د خیبر والا کومک لرازي چې موږ یې اسلام خوونس دي کې به دوه طریقې شي یو طریقه دا چې دغه قواوی راځي نو زمونږ دغه مابین منګه د دوی دغه مابین کې واقع شلاره په خطا کړه دویم که جګړه چرته سخت شو هغه تکتی به لاره باندې زمونږ قواوی به مخله پرتی تکلیدین نش وې دا غوډه خبره ده په دې منځ کې دغه سره رابطه مو کړله چې تاسو د دې خبر والا تایید مکوئ موږ به تاسو له درې مې څخه جوړې درکو هغه ویل نه به ورته چې نسب بدر کو نیمایي وینه دلم تیار نه یو به ورته چې یو کال په اندازه باندې مکجوري درکو وې دلم تیار نه یو هغه ډیر غرور بدمعشان و دماغ اوچت اندازې له خطر او چې موږ جګړه کوو موږ تایید کوو اې دې خبر وره تاسو موږ لټینګي نه پیدا ته دا معلومه شولا چې کله د اسلام ذلت په یوځای کې وینا ته کافر له مال امکانات مر کول شي تر څو پر دغه شر نه ور باندې ځان وسات یو کافر په یوځای کې او په یوه جسمه په دینه ولاړه زما پر تحفه باندې زما پر ډالې باندې د اسلام به عزت کیږي نه او اسلام به غلبه ورځي نو دا غسر نه سوالم کولې شي رسول الله ته ګوردا طلب کړی چې درې مې څخه کجوري والے نصف والے دیو کار والے دا به اسی سادهګان چې پلانې سره ګوردا پلانې په دی خوا کې وګرځیدو دا خو کافر دی دې پر خوا کې څنګه نه راکېنی دلته پر اسلام ډیر فوقیت اوچتواله ور باندې راتلو مګر کله چې ذلت د اسلام راځي نو بیا به کار نه تیارېږي نه دلیل پیدا دی سليمان عليه السلام له بلقیس تحفه راولېګلې ودا مې پکار نه دي هغه ارسلت کړی ولې په بل طرف باندې جریج ابن متا مقوقس بادشاہ رسول الله صلی الله علیه وسلم راولېګلې نسرین او ماریا یوه دلدل راولېګلو او یو جوړ جامي هغه ته قبول کړی د کافر نه تحفه قبلول څنګه لري څنګه دې بده کې تقریبا اتلس احادیث دي د حربي کافر نه به قبلې نه چې د اسلام به عزت پکې راځي اما عام کافرانو نه کشر قبول مقبول شي ان شاء الله سو مرعات بني بل پیغام کې دا وشو چې دې دشمنانو به هر اشبات څوکۍ او پیره کوله چې رسول الله محمد رانش په دې په باندې پیغام دا وشو چې ایسه دوی ملاسو او شاسواران به مخ را لګل چې د الله تعقیب کې وی ګوري چې اسنه د محمد خوا به راغلي نبی رسول الله خپل ملګرو له چې راځي حرکت چې کله ور باندې وکي زمیداران چې کله زمیداری وروته چې ګوري د رسول الله خواي مجاهدین راغلي دي یو دمه چې وکړي محمد والله محمد والخميس قسم بالله محمد سره د فوجین راغلي مجاهدین راغلي بیرته په منډه کړه به کورونه نه واته زم چې دروازه را باندې کړو ور باندې راغی شړق پیګه به دا رسول الله دعاګانې مو وختلې وی ویل اللهم رب السماوات اے رب د اسمانونو واغه چې بر اسمانونو کې دي اے رب د زمکه واغه چې بر زمکه باندې وشيږي اے رب د شیطانانو واغه چې دوی گمراه کړی دي اے رب د هواګانو واغه چې دا هوا په چا باندې ورځي منګه پنینو سبتا باندې من شرهم
د شر د دوینا او د شر د قرینه او کوم شر چې بری کې واقع دی بل روایت کې دا راځي چې د محبت دعا وکړه دغه نو رسول پیغمبر علیه الصلاه والسلام معسكر په ځای کې جوړ کړي مرکز جوړ کړي خباب بن المنذر په نامه باندې صحابه راغی ورته ویل یا رسول الله دې ځکه چې تا دا مرکز جوړ کړي آیا دا تعالی رب العالمین ویلي دي که سخت په نظر دی کله رب العزت تعالی ویلي بالراس والعين په سستر کو بالکل موږ ډیره تیار یو زموږ د الله امر موږ منو لیکن که چیرته سخت په نظر عزت تعالی مشوره درکو زموږ مرکز پرې ځکه جوړول دا غیر مناسب ولی یو خو دشمن سره خوا په خوایو زموږ مرمۍ او غشي غول رسیږي نه او هغه موږ لاره رسیږي دویم موږ په ډګر باندې ښکارا میدان او هغه کلاګانو کې دي موږ هر حرکت چې کوو هغه ویني خو هغه هر حرکت کې موږ نه وینو دریم موږ د کجورو په دې منځ کې په ټیټه کې هغه موږ باندې په اسانته باندې برید او تعرض کولای شو موږ ورماینو شو کولای خبر اداله چې دې موږ د خپل مرکز او معسكر بدل خدا بډې راخی رسول الله ورته بالکل دا کوم نظر شته پېښ کې پم دي عمل پکار دي تشکیل برابر کې انس بن مالک فرمایي وزرا طلحه سره په اسمانه کې نسم او نبی کریم علیه السلام مولیدو وی چې دا لنګ راوچت کړو په اسمان د ناسو به کوڅو کې د شي نږدې و چې زما زنګون د نبی کریم علیه السلام د زنګون سره ولګېدو وینځي په نږدې ورغه شکل یو خاله ورل نو په دې وخت کې وی ویل چې سبب دا جنډه هغه چاله ورکول کیږي چې الله او رسول دا سره مینه ده او د الله او رسول سره مینه ده دا څومره کمال چې الله سره مینه وکي محمد رسول الله سره مینه وکي سبا چې ارمل غره راغنه هغه په دې ته مباینه چې مال باواز کې او مال باواز کې او مال رسول الله ملګرو لوي چې اینا علي بن ابي طالب علي صاحب شرط لري مجاهدین ورته ویل یا رسول الله داغه پر سر کې لږ تکلیف دي درد ور باندې راغله خیمه کې پرو دی وره والی علي صاحب راوس چې کله راوس نبی کریم علیه السلام مخ کینو داستر کې شو کده په هغه کې دردونه و غړول نه شوي محمد صلی الله علیه وسلم هغه دم کې او د خپل لاړ مبارک ایسه پاګه باندې پورې کړی رب العالمین د سی برابر کې علي سے فرمایي چې به تر قیامت تر مر پورې ماته شکایت ونه کی در محمد رسول الله معجزه وا او دې ورته ویلي ودا بیرق بسن سروالي اول به خلکو له دعوت ورکې ک دعوت اومنو په به وا الا کنه به اعلان د جګړې لري او د ش الفاظ ورته استعمال کړه لئن يهدي الله بك رجلا واحدا چې صاحب وجه من الله یو سړي له هدایت وکي دا به د سلسلو کار نه بهتري چې د الله په نامه صدقه شي پروایت ابن اسحاق د شرازي وې چې سل کافرانو ته به وځي کې اوښنه پاګه کې به دومره اجر نه لکه دا یو کشور باندې برابر شي دا روایت راغلی معنا دا خو د څنګه حال ځای دی وې چې کله علي چې جنډه واخص حرکت وکي اول یو قلاله ورغه نعیم قومندان پاګه کې وشیدو د اسلام دعوت ورته وکي تعال اسلم تسلم اسلام راځي جوړ وفات شي هغه کافر ورته ویلې ته مال د اسلام دعوت راکې اسلام د خپل ځان سره وېسا جګړې لړغلې راځي چې میدان د جنگ سره کته شو ډګر الله علي شه ورته اسلام نه قبلې وینا وینو ایسه ازواړ یو بل میدان لکی واته او جګړه په دې کې سره شروع شو نور روانه چرشم فرض باندې ان شاء الله کې چیرته ژوند دیو نو به د علي بن ابي طالب او د قشان د نعیم د قوم مابین کې کوم تمرینات وشول او کوم بریدونه یو بل مابین کې وشول دوه میاشتې رسول الله په دې غزا کې تیر کړی د ډېر سخت غزاګانې شوې د اسلام په غزاګانو کې خطرناک غزا ده فتح الله به مجاهدین لور کړه په کوم کې بیت باندې څنګه هغه به ان شاء الله د روانه چرشم فرض باندې به من او تاسو تشریح کو